الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام بخاري رحمه الله بدي مبارك كتاب كده كتاب الرقاق ببارك زمان خبري وي آغه خبری چې باغی سره زلونه نرمیږي دغه بیان روانو د الله په توفیق سره، او د پاغه مبارکه سلسله کې اتم نمبر درس دی. او الله سبحانه وتعالى دی زمونږ د زلونه په حقیقي معنی سره نرم کی، والله سبحانه وتعالى دې زمونږ د زړونو مایل کی د قران او د حدیث طرف ته، والله دې مونږ سره د آخرت سوچ پیدا کی. په آخرنی درس کې یو خدای باب په باره کې خبره شوې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما دا نه ده خوښه چې ما سره دې د احد غرم رسری او درې ورځې دې تیرې شي او دا دې ما سره پراته. بیا باب یې راوړی، باب الغنا غنا النفس، اصل مالداري کومه ده؟ هغه د نفس مالداري ده، د نفس بې پرواهي چې نفس دې موړي. بیا موږ باب شروع کړی و آخرنی باب و فضل الفقر، باب په بیان د فضیلت د غریبوالي کې چې غریبوالی د دې سپک مه ګڼه. د دې فضایل امام بخاري رحمه الله راوړي، او د دې دپاره راوړي چې یو د دنیا سره دې زړه ونه لګي، دویم دا که غریبی نو زړه مه تنګوه په دې باندې. دا باب دی، او بیا په دې پسې باب راوړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ژوند څنګه و، نو ته ولې بیا په غربت باندې زړه تنګې، او په دې چې زه غریب یم نه په دې به زړه نه تنګې. په دې باب کې موږ یو دوه حدیثونه بیان کړي وو. درېیم حدیث په دې باب کې دی د عمران ابن حسین رضی الله عنهما، دریم حدیث په دې باب کې دی د عمران ابن حسین. دې طرف ته ګورئ، څه ګټه خبره نه وه که نه ګټه حدیث وه هیڅ نه. دریم حدیث د عمران ابن حسین رضی الله عنهما دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اطلعت فی الجنه، جنت ته ورښکاره شوما، الله ته ورښکاره کو، فرأيت أكثر أهلها الفقراء، أكثر الجنتيان مغربان وليدو، واطلعت في النار أو جهنم تورخ كارشمن، فرأيت أكثر أهلها النساء، نب جهنم كي بيزنان ديريوي. هم تغزي بوري راولي دا حديث دكي مقصدي خبر دي كده چې په جنت کې اکثر خلک څوک دي؟ اکثر غریبانان دي. نو تا ته دا وایي چې په غربت باندې زړه مه تنګوه، بل غریب ته و غربت ته په سپک نظر مه ګوره. تیر شوي درس کې موږ دا خبره کړې وه چې بعض خلک کوی وي د غریبۍ دې مخ ورک شي، غریبۍ دې تباه شي، دا قسمه خبرې ناروا دي. بیا موږ هغه حدیث ذکر کړی و که نه په دې باب کې اورنی چې دوه کسان د پیغمبر مخې ته تیر شو. کم کم و؟ یو مالدار او دی غریب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د دې مالدار نه چې د ټوله دنیا ډکه کی کنه، نو بیا تیم د غریب غوره دی. د دې مالدار نه چې د ټوله دنیا ډکه کی بیا تیم غریب غوره دی. نو دې دنیا ته موږ دې د پاره نه یو راغلي یوازې چې صرف په دنیا یې موږ سره د امتحان قسمه قسم شکلونه کوم چې الله د طرف نه راځي. کله امتحان په دې شکل کې راځي چې سړی غریب وي، او اکثر نیکان خلک د غریبانانی
او که دنیا و سرعی دومرهی چی گزاره پی روانه او مالداران پا کی می خواه پا نسبت ده غریبانان و اغا لگی منگ دانه او چی که دینشی چی خسره ده مالدارانه دانه منگ ده خبره نده کلی خو منگوی پا نسبت ده غریبانان و مالداران سی اغا لگی پا نیکان و خلقو کی خصوصا اس علماء تو گوره بلکه بعضو سلفو بدا خبره کولوی دا غریب والی دا علماء پا پتکو کیا چولی شه غریب والی دا علماء پا پتکو کیا چولی شه حالاکه علیم سڑه دا اللہ نا خیری دون که اللہ تا دیر نیج دی سر دا دی چه اللہ تا دیر نیج دی دا بیام پا دیرو امتحانونو کی پرو تی وجدار چه پا دی سخت و مصیبتونو سر اللہ دا درجی و چه تی یو حدیث دے دیر ناشنا حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہو چی کل قیامت پر از اجرون تقسیمی کی کنے نو دا مصیبتون والا برا مخ کش پا دوی با اجر تقسیمی کی پچا چی مصیبت را گلے سوک بیمارو سوک غریبو واوری دا گرے خوا سوک غریبو سوک بیمارو دا چا بچی نکی دو پچا قرزی دیری وی چا تا سموسیبت چا تا سموسیبت دا طول برا مخ کش دا چا موبیل کو را گ بند کئی موبیل نو دا مصیبتونو علی برای مخ کش کل چی دوی دا اجرو نوینی که نه کل چی دوی دا اجرو نوینی دا چلو دا بیساب اجر اللہ و دا ورکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ویغوی ببیاوی وی ارمان چی پا منگ دمر مصیبت را گلے وی چی چا پا منگزو بندی زمان دا وخی منگز کرے وی ارمان چی پا دنیا کی دا وسپنی پا منگزو بانی چا زمانگ نا دا وخی منگز کڑے وی پا منگ دیسی سختی را گلے وی ولی حال تی اجر ولی دو تی دا خلوی اجر دی نو غربت پا دی صبر او اللہ بلوی اجر دی سلی لور کئی بلیو حدیث کی رجیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ پا خپلو بندگانو خب پوئی دا چا سر غریبی مناسب دا غی غریب کڑے دا چا سر مالداری مناسب دا گلے مالداری ورکڑے خب باز خلق گورے دا اللہ بندگی پا مالداری کی نکی دا گو سر سم مناسب دی غریب والے باز پا غریب والے کی گڑی وڑی ہوئی نو دا گو سر مناسب داری چی مال وسرے نو تچرت دا موہ چی زولی پا دی حالیم پا دی کم چیم دا بستا دا پارا غوری دا خیرت پا لحاظ دا دین پا اعتبار سر دا حالات پا کمو کی چی تی دا بستا دا پارا سی دا با گوری چرت با دا اللہ نگیلی شکوی نکوی او سچی پا تقدیر کی نو پایی که زمان دا پارا سر خیر دی او یلوی رب پا عرش دا پاس سر اگر با منگ نزای کئی اگر با منگ نگڑوٹ کئی آغا اخپل و بندگانو سر ظلم زیادتے نکی نو چرت پا مصیبتونو کی گڑھ وٹکے گا ما نو پتر دیسی ملگریشتی غریبانان اکثر غریبانانی خصوصا مساپر چلل ترازی چکرو لہو نرازی مصر اخپل ملک پریدی خصوصا ضرورتی دیکن سعوزی ری دیکن اسی سوک ملک پریدی نی پریدی نی اسی سوک مور پلار خوا پریدی نی سوک دا خزی بچو خوا پریدی نو دی طول ملگرو تا منگ داوائیو چی پا عرش و لوی رب دے آغا با منگ نزائی کئی اوز اکثر ملگرو تیو مثال ورکو ما چی کرا دا پلار راو لگی خپل بچی سر لو بی که ما شوم نو چا تایی و بیرانی سی نو چی بره گزار کی ناغا ما شوم جاڑی که خاندی اولی خاندی پتو دا جلان دیو مطور سڑے والاڑ لے ما برانی سی مزمکی تکتنا پری دی نو پا عرش مانی ورب دی سنگ با موتا نا امید کیو مسلمان دا نا امیدی خبری نکی ہر حال کی با انشاءاللہ اللہ زمان مرستک حکم منگ چرت دکا رب لارا مضبوط راونی وکن نو بیڑی غیرتی ذات تی گورا دیر غیرتی ذات تی چرت با دی یوازی پری نیدی او چرت با دی گڑ وڈ نکی وز دی حدیث تا گو رزا یو سڑوی زغریبی هم کن دی روان حدیث تا گو که دا انس بن مالک وی
ولم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در مرگ پوری جتا پر ٹیبل خوراک نرے کرے خیوان ٹیبل تاوی چیز مکن لگو چی تھی او پر ٹیبلونو بند خوراک در خط طریقہ ندا یو خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در طریقہ نوا او در مرگ پوری بکڑے منرے بل زمک بند ناس تاکی عجزی پا زمک بند جی سڑے کینی ڈوڑے خوری پا دے کی عجزی بل دے سر ڈوڑے ہم پا خط طریقے سر خوڑے لے کی دا دا میزونو دا زمانگا دا مسلمانو طریقہ نو آدھا وسا پوری دا خوز چی اوی ترقیافتہ خلق تی ہوئی نو ترقی داو شو چی خوراکون میز کلا پریدا من دنو چی پا میز بانی خوراک ناروا دے گورے من دا غورا او نا غورا خبر کو وس پا کی بل طریقہ رہو تیرے بوفے مفتوح ہوتا ہوئی یعنی کولاو اختیار دیتا تا دیر شے سامان پرو تھی پا ٹیبلو مند او تبا پلیٹ کی لگ لگ را چھے او بیا با گپ شپ لگے او داگی نبا پا ولارا گپ شپ لگے پا ولارا بتا خوراکون او سو دا طریقے پا گرہ ہوئی تھی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داو چاگا با پز مکہ باندی کیا ناس تو دیر عجز انسانو آ دیر عجز دی مالدارانو پشند آگا طریقہ نو آ انس ابن مالکو اگر چھتا پا خیوان باندی خیوان دا گیتا ہوئی ٹیبل تا ازمکی نسی شیو چیتی روڑی ندا کھوڑے دی او دیتا گورا غریبی سنگی وما اکل خبزا مرققا حتی مات او پیغمبر چھتا دا مرگ پوری پستا روڑی ندا کھوڑے دی انس ابن مالکو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادم دے گیا خدمتی کہتی خیخ خبر دی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ پوری پست روڑی نا دا خوڑی لی او زمان پیغمبر غریب او زکر بید داوی او روایت کشتی وی جسو کما سر محبت کئی نو دا غریبی دا پار دی لوخی تیار کی دا دا پیغمبر حالات تی او منگ پا دی دمر نعمتونو کی دا باس پیر خبری شروع کی بیمان خبری بشروع کی پا اللہ بانی بد بد گمانو نبا شروع کی دا اللہ نبا شکوی شروع کی خانو دے پسی دا حدیث وارا گورا عائشہ رضی اللہ عنہ وی لقد توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شروع دنیا نلار دین خدا مسئلہ ثابیت شوا چی دا صحابہ کرام اٹھول دا منلہ چی پیغمبر بانی مرک راگلے دے لقد توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم جیتا وکی دی منگ چی مرشو نو شاعتا سسن پریدو منگا ای بازو بنگلی جوڑی کے لی دی بنگلی بے موی بنگری بانانیو بچی بس سکے جی بچی او یو خزی او دری بچی یا دو یا سلور اغوی نمڑی گی او جیتا پوستی کی خزاو بچی جیتا پوست کی خزاو بچی تا پوست کی خزاو بچی یو خزا او دو دری سلور زامن بی بچی بی تو با حیران شی چیر آخر دا سک اسم خزا و بچی دی چی طولو مرتدوی دا پارا تیر کو دنیا تری توجو و آخرت نا بلکل غافل وی دا سک خبر آو نو بنگلی بولا والی جیدادو نا بولا والی ها بچو دا پارا بدا هر سکی خو بار بار منگ دا خبر کو چی دوم را حدودو کی سمر چی دا شریعت دا طرف نبین شید و بلدہ چی تا دا آخرت نگا فیلے نکی بیچی دا سڑے مرشی سس دا بچی دا پارا پرید باز دلتا پا سعودی کی بیا ناس دیتا یا اگر تنظیم کی نوم لکلے وی کچھتا مرشم وگا پیسی روزی دی دواب تی مخ کی عمر گری ما تا پیسک کولا وی زمانگی و کیلیوال لار کیلی تا سپینگیر او مشر سڑا وی کیلی تلاڑ وی اخل کو توی وی مرگر ہو توی چی شکر دی چی لکه جوندی اللہ را وستی ہو لکه دام دا اللہ و رحمت وی خفو وی چی زمان دا بچو دوم را قسمت کم جگی دی چیزی مر را وڑی دک شر اگر مرگیری منگت وی زمان دا بچو دوم را لوی قسمت کم جگی دی چیزی مر را وڑی دوم را منگ سر سوچی چی شاعت سپری دو دا تو سوچ دسه دی چی شاعت سپریدو وز دا وارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو دنیا نلال
او سګور سو بی بیانی دی سو کوٹی دی دا ہوئی یعنی زمان کو اکثر یہ خزی دیر کم پکی چی دو تاو دریو تاو دوی تاو اکثر یہ خزی یعنی شاعت یہ خز پری دی یو سو بچی پری دی او دا پارا دومرا عرص پری دی بیام ہوئی وی زغری بیام وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو اللہ اکبر وما فی رفی من شیئن یأکلہ ذو کبید الا شطر شعیر فی رف لی او از ما سر پتاق کی دیسی سنو چی دا جگر یا دا اینی خاونی اخری یعنی جواندی اخری سوائی لگی وربشی را سر پرتیوی پتاق کی یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نرار او پا کور کی لگی وربشی پرتیوی فا اکلت منہو وی ما غور بشی اوخوڑی اوخوڑی لی یوم بس دقا مخیط پرتی پیغمبر نخم دقا پاتی شی حتی طال علی دیر وقت پوری وی پی گزارب پی روانا کردی فکلتو ہو بیمی سوق پی مانا کردی وی می کتی ففنی نو ختم شی ور بشی بی ختم شی داد اگه انسان کور دی چی اگه سید الاولین والآخرین دی دا داگه کور دی دا نبوت کور دی تولکی دا نبوت کور دا غربت ندک کور نور حدیثونو ممتاسو باوری روان دی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کور حال دی او پا موتا بانی چی لگ حالات سخشی بس دمر خپا دمر غمونا حالانکه کور بیی خوراک اگا نظام روان دی هر سر ترتیب روان دی خو لگ حالات بی کمزوری شو نو بیا دداغ حالاتو تاو دداغ شکو تاو دداغ گلو تا بیا گورتے نو غریبی تا بس پک نظر مگو رازے اون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غریبو غریبانانو تا بس پک نظر مگو رازے اون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غریبو وز بابی راوڑے دے گورا بابن امام بخاری وی باب دے پسکے اللہ اید امام بخاری پا قبر بانی در رحمتون و باران رو گورے او اللہ دوسر زمان ملاقات پا جنت الفردوس کی ہوگی چی دا خیستہ خیستہ حدیثونا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوگی خوگی خبری رہ جمع کردی دی زمان دا سانتیا دا پار او زکا علماء وی طول امت دا امام بخاری قرضدار ہے طول امت دا امام بخاری قرضدار ہے نسوک بد داگے بدلی ورکی خود دا کہتے چی بس منگو داوی چی اللہ دیولا دی بدلی ورکی وباب كيف كان عيش النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وتخليهم من الدنيا باب بيان دي كي چه سنگ و جون ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم او سنگ و جون ده صحاب الكرام او ده دنیا ندا غوية غبه رغبتي او ده غوية غبه ده دنیا ندا غوية لسونا خالیو بعض مثالونه برای ولی صحابه کرامو ده جونه و ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده جونه تا تو یو رکنه تخوی پا دنیا که سم ورننواته ده امام بخاری مقصد داره چی تخوی پا دنیا که سم ورننواته وراش یو گره ده نیکان و خلق و سحال ده سم رسختی پا وی تیری شید زکر ده خبر یاده که چی دنیا ده اللہ پنیز اس قدر و قیمت نلری کدی دنیا سے قیمت لرے لے کنے نرچا سر بیڑی رہا پیغمبر سر بیڑی رہا کدی دنیا قدر منوی دا اللہ پنیز کنے نو صحابہ کرام با طول مالدار روی و سم با مالدار روی خدا دنیا کو حدیث کی رجی کنے چی دا ماشی دا وزرم را قدرم دا اللہ پنیز نشتی او کدی دنیا قدر منوی نو اللہ تی بیا کافر لسنور کول وز دا اخیرت دا اللہ پنیز دیر قدر و مقام دے نو جنت کی سبر خشتی دا کافر نشتی ہرچی دنیا دا نو کافر بکیم لگیا دے مسلمان ام لگیا دے طول اللہ ورکی پا دی باب کی دی حدیث تا گور دا ابو حریر رضی اللہ عنہ و بیخپلو حالاتو تا گوری چی منگ پا کم مقام کیو پا کم زکیو منگا
او د دې نیکانو خلکو څه حالو د دنیا سره. ابو هريره رضی الله عنه وی الله الذي لا اله الا هو باغ الله قسم خرم چې دا غنا له بل څوک د عبادت حق در نشتی. ان كنت لاعتمد بكبدي على الارض من الجوع وكلا كلا وبما بني الوجه دوما ديرا شو تشي زو بزمك من يبر ما في بريوات دا قسم خريها يا والله الذي لا اله الا هو قسم خري با الله باندي چې کله ناکله په ما باندې لوږه دومره ډېره شوه چې زه به په ځمکه باندې پړمخې پرېوتم. نو د هغې سره دای چې کله انسان په ځمکه باندې پړمخې پرېوځي نو دا خېټې جوختې شي نو بیا د لوږې احساس ورته دومره نه کېږي. او یا دې کې اشاره ده هغه واقعې ته چې کله ابو هريره رضی الله عنه وی ورځ ډېر وږی شی وم نو د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ممبر په خوا کې پړ مخې را پرېوت بېهوش شو. نو خلکو ته خو پته نه وه چې څوک تینې و خلکو چغې کړې خلکو دا وی څوک لیونۍ راغلی پرېوتې دلته چې را لوی کتو خو ابو هريره دی کله به داسې حالات وي په ما باندې رالو او كلا وان كنت لاشد الحجر على بطني من الجوع او كلا كلا بما دير الوجي دلاسة خيط تكاني وتلل شدا الوجة كما محسوسو بدير ناشنا قصبة نيقور ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه وی ورز زده جمعات پا گلاره که کین استم پا کم لر بانی چرا خلق دا منزن روزی جمعات ندر او تو لر او دیر وگه شه و سم وگه و منزن باد ویزال تا کین استم. فمر ابو بکر رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق دا جمعات نروتو فسألته عن آیت من کتاب اللہ نو ما دی تب اوسی کد اللہ پا کتاب کے دے و آیت ببارکی ما سألتو الا لیشبعنی پا دے آیت پانے پویدنم خمائی چی کورتو می بوزی دوڑی با اخروالت ابو بکر براتو چی رازی کورتو بلارشو فمر رو علم یفعل خوی اگر پا ما باندی پوہ نشو باز رویتونی کرائی چی جواب بولا ورکو چا غایت خودی سیدی سیدی نا ابو حرارہ خوب دے آیت پانے پوہ دے خدا تپوسی دیده پروکی چی ما کور تبوزی پاپی پوه نشو. ثم مر بی عمر رضی اللہ عنہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دی جمعات نروتو فسألتو عن آیت من کتاب اللہ نویماتی دیو آیت تپوسی کو دا اللہ پا کتاب کی ولی ما سألتو الا لیشبعنی کور تبوزی دوڑی بوسر اخرام فمر فلم يفعل بزاغ ام لا جواب ولور کا ہوئی کہ سوال کی بس مسئلہ تو بہن کر کو پو اپی نشو عمر رضی اللہ عنہ وی ثم مر بی ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم او بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات نروت اللہ اکبر آگا غنی و کریم انسان چاگا سڑے بے دمخن پی جندو دمخن بے سڑے پی جندو وی زی چی ولیدم چی ما دا تپوسون دا گوی نوکلو پیغمبر راگ زخوی ولیدم وی فتبسم حین رآنی چی سنگ زولیدم موسکیش وعرف ما فی نفسی او زمان چی کما مسئلہ باگی پوش وما فی وجهی زمان دی مخن و تپتو لگی چی سرائی باگی شوی وی ما توی یا ابا حر ابو حریرہ وی ما توی چی لبیک یا رسول اللہ اذا الله رسول زي حازرهم قال الحق ورازك كورت رازه
الله اکبر. دا په خپلم غریب دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم، او په غربت کې چې غنی کنه د بیا بل شان مالداري ده. ما په دې باندې خبره کړې وه هم دې درسونو کې، په غربت کې چې سړی مالدار وي، وي ما ته وایي چې راځه راځه ومضى ویاګه روان شو، فتبعته زه به دې شاته روان. کور ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورننوتو، بیا ما اجازه ته وغوښتو، فأذن لي، نو ما له اجازه راکړو چې راځه. بس موږ ورننوتو، فوجد لبنا في قدح، چا چرته لوښي کې پی رالېږلي وو. دا اوس دومره غني انسان دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ده پشان انسان به کوم ځای کې پیدا کړي چې په خپل د هغه په کور کې څه نشته، خو دا چا رالېږلي دي. وی کور ته آواز وکړي چې من اين هذا اللبن، دا پی کوم ځای کې دا خو نه کور کې یعنی چې زه جومات ته تلم خو څه نه وو. یا رسول الله اهداه لك فلان، هغه پلاني رالېږلي دي وي هدیه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته زمان طرف نه حدیث یا پلانې راویو یا پلانې یې زنانه یاد کړه څوک. وی ما ته وی چې ابا هر ابو هريره وی ما چې حاضر یا رسول الله لبیک یا رسول الله. قال الحق الى اهل الصفه، صفه ولا بس الارشه، فادعوهم لي يا غتو درا ولا سمر غني انسان دي وش ګور کنه د پيو دي وی کټوي د سمر قوم راجمه کوي. او زمونږ د بازو حالات چې ویني که په میاشت کې پم میلمه پیښ شي نو د غریب حالات ټول ګډوډي. صفه ولا راوله، صفه ولا شوکو، دا غریبانانو، دا غریبانانو دوی به اوسېدو مسجد نبوي کې پراته ول ته دین طالبانو. مسجد نبوي دا اخرنۍ حیصه چې وشاته په دې کې دوی لپاره یو ځای جوړ شوی، او غرغر صحابه کرام بگو رالت پراتو پر دغا اهل صفه ورکی کی غرغر صحابه کرام، او کم چی مالدار صحابه کرام اون آقوی با دوڑی گانی را لگلی دویلا، دویلا به کپڑی آگستی، دویلا به سامانون آگستو، کجوری به روڑی، چا به سر روڑی، چا به سر روڑی، او در دین در طالبان پراتو دینی میز دکو بس دڑی لگو ولی ویالتا دشت قربانی والا خلکو. نو موږ په ورځ کې او په دوو ورځو کې او په هفته کې ګینټه او څلوېښت منټه او پنځوس منټه څوک راته وایي دین دپاره، نو زموږ طبیعت ګډوډ شي. او دا اهل صفه دوی پراته وو مکمل دین ته. وی ما ته وایي چې صفه ولا راوله. ابو هريره وایي واهل الصفه اضياف الاسلام، او صفه ولا دا خو د اسلام میلمانه وو، د اسلام میلمانه وو. لا يأوون إلى أهل ولا مال ولا على أحد. نداوي سرنا أهله دلت يعني مدينة كده ويسر بخبر خبلوان نبدل زي كبراتو مال بو سرنا نبي سوكو نبي غمبر بس يجيب كلا صدقة على إذا أتته صدقة بعث بها إليه. صدقة برالة بغمبر صلى الله عليه وسلم بغوي له ورقل أو بخبره بلا صدقين سنابستو. أو كچرت هدية برالة نو هغوی له بیتیم ولېږه، له ځان له بیتیم واخېسته، یا هغوی به ځان سره پکې شریک کړو. وی کله چې پیغمبر ما ته وایي چې لاړ شه دغه وده راوړه صفه ولا، اوس ابو هریره غصه وږی دی، سم وږی شوی دی. وی چې فساءني ذلک، دا خبره راباندې ښه ونه لګېده. ولې وما هذا اللبن في اهل الصفه، نو صفې ولا ته به دا پی ټینګ شي لگ ان تکی پی دیو صوفی والا غدیر شی خلق دیو تزم ہو گیا. کنت احق انا ان اصیب من هذا اللبن شربتا اتقوى بها. ایما وی چیزا حق داریم زبا دی پی وزکم انو لگ مضبوط باشم بدن کم امی سب طاقت پیداش. او دای انسان چی انسان کل وگی نو بیا خوراک کو تا لگی که دیر خودت لگ کاری پاو لگی. وی کلی چه اگوی رالو امرانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بماتا امر کو فکنتو انا وعطیهم، او ماتا خدا پتلی چی دا دوی کل راشنو پیغمبر بماتا وی چی پیولا ورکوا. وما عسا ان یبلغنی من هذا اللبن، چه اگوی لتی ورکو ماتا بس باجیش.
وډیره ناشنا خبره وکړه. وی ولم یکن من طاعت الله و طاعت رسوله صلی الله علیه وسلم بد، خوالته وی د پیغمبر د خبرې منلو نه علاوه بله لار موږ سره نه وه. لازم به د پیغمبر مني، الله د الله د پیغمبر مني، وی موږ سره بله لار خو نه وه. چې دې زمانه کې چې موږ ورته ویلی چې راشه خلکو سومه لارې جوړې کړي، ستا مذهب جدا او هغه مذهب جدا او د ده فرقه جدا او د هغوی کتاب جدا د هغوی مولا جدا او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره هغه که چا ومنله او که چا ونه منله، د بس جدا حالت دي. الغرض وي فاتیتهم، لاړم په هغوی پسې، فدعوتهم، دعوت مې ورله ورکړو، فاقبلوا، ټول راغلو هم وکیو. فاستأذنوا اجازته وقت پیغمبر ولی اجازت ورکو، واخذوا مجالسهم من البيت، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیٹک کې ټول ډډي ولګولې. قال یا ابا هر، و ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا ابا هر پو پیغمبر باندې، ځکه چې پیغمبر د دوی استاد دی او هر سړی خپل شاګرد، هر شاګرد د خپل استاد خوې پیژني. سنگ چاگا بھی رو اکشان وی موتی جی لبی کہ رسول اللہ حاضر میں اللہ رسول اللہ وی خود فاعطہم دا پیدوی کی تقسیم کا بینا فاخذت القدح اگا لوخ میرا واغست فجعلت اعطیه الرجل فیشرب حتی یروا یو یو کس لو من لوخ ورکو پیو میتا چولا اگا بس کل چی سم بمور شو نبیہ با اگر مالا لوخی و پسرک و زو بیا بل پسی و بیا پا بل پسی و دکشن طول مجلس کی پی تقسیمی دو حتی انتحیتو الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مجلس کی تاو شندہ سی پیغمبر پسی بیا را لگا بیا ملو خیرہ ہو او دید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موجزد چی اللہ اگر پارا پا لک خوراکیم برکت چی وقد روی القوم کلهم طول قوم مورشو طول مورشو فأخذ القدح فوضعه على يده ويلوخ زمانه واغسته أو بخبل أسكيوني فنظر إليه بما توكت فتبسم مسكيشو. پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده دب دي خبر بوه جلا كيني ده وز تبیت بدغ خنو جلا طول رو وقتو وما تويج أباهر وما جلا بيك يا رسول الله حزيرم وبقيت أنا وأنت وسموت باتشي پی خوشتی یعنی ابو اس کلمہ بیا مشتی ایمان تیجی صدق تیا رسول اللہ تسوریشتی وید اللہ پیغمبر ایمان تیجی اقعد فشرب کینا وسک دا سی غنی انسان وسیم دا بہرینن بادس کی دا سی کریم انسان دا سی دا اچت و اخلاق و خاون دیسی پرا خسینی والا حیران شمزو کہنا کلنا کرے دا حدیثوں میں سمجھے دا سق اسم زرد دی پیغمبر پسینہ کی دنہ پروتو او سنگ باگا اچھا زرنہ اچھا گا دا زمزم پا ابو بانی انزلیشے چی پا دیس آلات کی اسرے بخپل غیری بھی اور آگے لی لگو انتا کی پی دی اور آگے دا پر اہل صفہ والا ٹول رگوارا او بیا پاکی رہے کی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تو کینہ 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 وسکہ وی فقعتو فشریبتو وی کینہ سنمو مسکل وی ماں تو جو وسکہ فشریبتو بیامی وسکل وی بیرہ تو جو وسکہ وی ماں بیا وسکل فما زالے یقول اشرب اشرب وی پا مخرہ تو اسکہ وسکہ وی پا آخرہ کی موتوی چی اللہ واللذی باعثک بالحق پا آغا رب میں دے قسمی چی تیرا لے گلے کن ما اجد لہو مسلکن سلار نشتی بکی نورا وی بیا موسکیشو چین داغا پای دیتا چی جدا بسنگ پورا کی وی راتی جی فعرینی تر لوح روح ہے دیو فاعطیتو القدح وی مولا غلوخ ورکو فحمید اللہ وسمع دا اللہ حمدوی بسم اللہ وشریب الفضل اکم پیچی پاتی شیو دری طولون آگی نیبی ویس کلو دا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ حال دے چی دا دا اسلام یولوی شخصیت تے
منګ بر بر د نصیحتونه کو تاسو ته او د ملګرو ته ټول د جلا دین زده کې به یو دا منګ مزدوری او زمون کار او زمون دا د سې غربت په چا دې لکه څنګه چې په بورې ورو تاسو کوم یو به وشي لوګي لاس کوم یو دمر وګې شوی دی چې جمعات نه بهر ولاړلې او چې څوک مابوجي ډوډۍ لا کوم یو او بیا مګه دین زده کې یو موته نشي زده کوي سره د دې ډیرو نعمتونو بیا مو ته نشو زده کولی دي او که چېرته شتي به کې یو هغه لږ ځي زه د هغوی خبره نه کوم شتي دین طالبان چې هر څه قربان کړي دین په زده کول خو هغه د بل طرف ته چې کم دي زه د هغوی خبره کوم نو باندې او بیا که چېرته پالتو ټیم چې دنیاوي څه کار به کې نه وي بس بیا به زده کل نه کله ناولنی لوی فائدہ کو دی حدیث نه دار اوت چې دین یې زده کړه اولی د دنیا دی صحابه کرامو نه ګټل څه مزدوری نه کوي کولی کنه کولی کولی خېټه هغه پوری مې بچی دا وی مو خزی دا وی مو لکه سره سره دین یې زده کړه ابو هريره رضی الله عنه خو به ډېر غریبانو صحابه کرامو کې وو یعنې دا امام بخاري دا کیسې پر وړه یو ګوره د دې صحابه کرامو حال وو یو پیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو له کجوري راوړې شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقسیم کړی د ټولو یو یو رسیدا ابو هريره له یو ورګه نه جیب ته واچول پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ابو هريره ته جیب ته واچول دا خپل مور لويس دا باغی لوی سمغه به وګری پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته وګری سمور له بل ورکو یشړې دمر د غربت په حالت کې دین زده کولې شي او به دې شي نه زده کوي کنه هغه صحابي چې د پیغمبر نه د ټول نه زیات حدیثونه نقل کړی هغه ابو هريره رضی الله عنه ځکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته په ډیرو ځینو کې دعاګانې هم کړې دي هرڅنا کو په دین باندې ډیر کور د صحابه کرامو حالو نو که په تمن غربت راشي ولې زړه تنګي کما او تا چرته لګه کمزوري وکړو موږ باندې خو دې حالات نه دي راغلي الحمدلله چې سره ته بالکل نه دي ملاوي شي کنه راغلي خو دې حالات راتلی شي چې لګه کمزوري وکړو لګه کمزوري وکړو نو بیا ولې زمکه عثمان یو کې او د شکوي شکایتونه د بس په ګلانه نه مره ورشي الله نه مرور شي بس نو د صحابه کرامو په حال کې سوچ کول بل د پښتنو د عوامو دا خبره وي چې ته به ګوره کوم عمل د الله خوښ شوی چې دومره مالې ولا ورکو وي که نه وي دسې نو بیا خو معنه دا شو چې صحابه کرام والعیاذ بالله یو عمل هم د الله نه وخوښ دګی چې غریبانو اکثر نو د غربت او مالداری ګوره د ایمان او بیمانی سره تعلق نه ساتي ګوره ابو هريره رضی الله عنه جنتی انسان او د غربت حال نو اوس د دویم حدیث کې وره د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه سعد رضی الله عنه وی مشهور صحابي دی او ما د سیرت بین کړی دی ځان له وی وری چرته او دې پاګل شو کسانو کې لري چې په یو حدیث کې ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول ته جنت زیر ور کړی یو بګی سعد رضی الله عنه مشهور مجاهد او شاه سوار او مشهور صحابي چې ما شومان یې پیژني وی چې انی لا اول العرب رمى بسهم في سبيل الله فعربك اولنی کسید الله په لار کې غشه وشته دا غزومه په دې خبرې وضاحت موږ په سیرت کې کړی دا اولنی انسان دی چې الله په لار کې په جهاد کې غشې ویشته دی هغه سعد رضی الله عنه ورأيتنا نغزو وما لنا طعام إلا ورق الحبلة وهذا السمر أو من بوي ده پیغمبر سر غزاگاني كولي من بوي ده پیغمبر سر جهادونو كي شريك كيدو أو خوراك بنونو من بوي ده كي كر پاني خوري او یا په دې شړو کې په دې میرو کې چې رقم یې ونی د دینه بم پانی شو کولی دا بم خوړي و ان احدنا
ليضع كما تضع الشاه ما له خلط بيتي بكلا منغا دكو دسماتي كو نو اغب منغ ديسي كو لك سنك دا گري بيزي بچي كي دقشن وچ ولي زكي جلتا بخولي لسو يسو منو قباني بخولي لسو. ثم أصبحت بنو أسد تعزرني على الإسلام وسوي بنو أسد قبيلة ولقي ده بما بني عيبون لقي ده إسلام بباركي خبت إذن وضل سعي نبيخو زدير بدبخته ما بيخو زمالة مهنتون طول زيشو لديس قصة ده بنو أسد. عمر بن خطاب رضي الله عنه تربنا ده سعد رضي الله عنه بكوفة بني مشرشيه ندي يو خاندان بنو أسد بغوي كي بعضو كسانو شكايتو كو عمر بن خطاب تا چه ده زمان ده پار منسي نكي او عدل و انصاف نكي او ده جهادونو ده پار ترتيب نجول طول بحتامين اي بوالا قوال نخبشو سعد رضي الله ويچه زس سي منز نكو مانا داشو زس سي منز نكو ز جهادون لنظم ز عدل انصاف نکوم من آغا خلقو چی پا آغا وقت من دا پیغمبر سلم الگریو چی دا خوراک سووم نا نکا چرت ردوی دا خبری رشتینو بیا خوزر دیر بدبخت ایم بیا خودا محنتون رو زیشو یعنی خپو دا بنو اسد نمانه داد چی دوی پا ما بانی نن دا عیبون لگی چی زمان کی دین داری نشتی او زب دین سعی عمل لکوم من خو پا آغا وقت دا پیغمبر سلم الگریو چی دا خوراک دا پار سوونو چی من خوالا لیوه من خود آقا سر پا جهادونو کی شرک شیو کور حال دا صحابه کرامو حال دا صحابه کرامو داده چی دا کی کر پانی او پا دی شڑو میرو کی چی کمی ونی دی دا دی پانی با خوڑی او بے با دکی می چازی دیسی کوری لگه سنگ چی دا گڑی بیزی دا پچی کئی دادا وی حالو سبحان اللہ. او داغ قوم ده اللہ دوی بارکی سوی لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار اللہ دوی با مهربانی کرده ما توبه قبول کرده ده انصار و ده مهاجرین و ده طول ما بخلیتی لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. الله يزيد هذا المؤمنون رازية من جتاس ربيتونك ولدوني لأنتي. ده هذا المؤمنان دي شالاتي رازية وده دوي حالي. ده دوي خراكتي. نبدي الدنيا بس اعتمادك او كمان تلقى كم ملاوشي نقولي دوم رخب قانونا اسل زيزة من كم يولي واخيرت تلتب ان شاء الله هرسل لراك دا نعمتنا دا مزي دا چرچي دا خوشالياني هرسل لدي دنیا خود سخت زيزة كره پیغمبر صلى الله عليه وسلم باني سمر سخت تيري شيدي سمرا سختی منگا سیرت بین کرده و پاخرانی مراحلو کی تس وقا سیرت ہوا ورئی کنا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنی ورز چی دعوتی شروع کرده او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات کی دو پوری سمرا سختی باگا تیری شئی طولی سختی و سختی او کلی چی بیده زن کدن دا سخت وانا غب یا دیسی سخت چی عیش رضی اللہ عنہ وی وی دیسی سخت گو با پیغمبر دا سر نوارا گلی نو فاطمی سوی وا کربابتا علی وی زمان با پلار بانی سخت زن کدن کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیسا علی ابی کی کربون بعد لیو لور مخب بکی دنین نباد بستا با پلار بانی سختی نی نو پا منگ باندی با انشاءاللہ پا آخرت کی سختی نہیں مؤمن تا حدیث کی رجی مؤمن تا چی پا خپکی معمولی غنہ لڑی شکن دید اللہ سے تم اللہ گناہ رہ جی معمولی غنہ اللہ تی گناہ رہ جی ہاں
نو چې سړی په سختو کې پروت وي، په مصیبتونو کې، امتحانونو کې، دې په بدله کې ور الله ډېر څه ورکوي. بیا ودي حدیث ته ګوره، د عائشه رضی الله عنها روایت ته په دې پسې وایي چې ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة من طعام بر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. پیغمبر صلى الله عليه وسلم كورني ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كورني ده کلنه چه مدینه تراغلی دی دری ورزی پر لپسی ده غنمو پا دوڑو بانده ندی مالشه. دری ورځې پر لپسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کورنۍ ته په مړه خېټه ډوډۍ نه ده میلاو شي. دری ورځې پر لپسې، ثلاث لیال انتباع، دری ورځې په سړي تېرې شي. دری ورځې اوس څه شی دی؟ خو دری ورځې هغوی ته پر لپسې د غنمو ډوډۍ داسې نه ده میلاو شوي چې خېټه پې ډکه کړي. او زمونږ دی عمرونو ته وګورئ، یو سړی د 50 کاله عمر دی او د اوسه پورې په مړه خېټه ډوډۍ خوړلې ده. یو سړی د 30 کاله عمر دی د اوسه پورې په مړه خېټه ډوډۍ خوړلې ده. یو سړی د 40 کاله عمر دی د اوسه پورې په مړه خېټه ډوډۍ خوړلې ده. دی به هم لږیې خبرې به خیر وي، حالات زموږ باندې ګډوډ دي. درې ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کورنۍ داسې نه دي راغلي چې پر لپسې د هغوی د غنمو ډوډۍ وخوري په دې طریقې سره چې خېټه په مړه کړي. عائشه رضی الله عنها وایي، دا بل روایت هم دغې دی، ما اکل آل محمد صلی الله علیه وسلم اکلتین فی یوم الا احداهما تمر. وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کورنۍ به په ورځ کې چې دوه پیرې ډوډۍ خوړه، نو یو پیر به پکې کجوري خوړې، لازم به په یو ډوډۍ کې کجوري وي. یو ټیم به ته ډوډۍ ملاو شوه، بل ټیم به ډوډۍ نه، نو بیا به کجورې خوړې. ګزاره د هغوی په کجورو باندې روانه وه، ټوله ګزاره د هغوی په کجورو باندې روانه. د ورځې به دوه پیرې ډوډۍ وخوړه کنه، نو د یو پیر کې به لازم به کجورې خوړې، نور څه به نه، صرف به کجورې وي. مطلب دا چې داسې وخت په هغوی نه دی راغلی د پیغمبر په کورنۍ باندې چې په ورځ کې دې دوه پیرې ډوډۍ وخوري، غنم وربش او دا ورته میلاو شي. که یو پیر به غنم وخوړي، نو بل پیر له به کجورې وخوړي. که د ورځې به کجورې وخوړي، د شپې به ورته بیا ډوډۍ وه. که د شپې به کجورې وي، د ورځې به ډوډۍ وخوړه. خو داسې ډوډۍ نه وه چې دوه ټیم هغوی ته پوره شي، نو کجورې به یو ټیم نه خوړي. دا بل روایت هم د عائشه رضی الله عنها دی، وكان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلهی د سرمنی نه جوړ شوی و، وحشوه من لیف، او دنه د کجورو د پوستکو نه ډکه کړې وه. دا د خوږ انسان چې هغه د ځمکې په دې مخ باندې ګوره انسان دی، او د آدم د بچو سر د ارده، دا د هغه د تلهی حال د شرمنی نه دغه تلای وو پای کې دنه د کجورو د پوستکي، د کجورو د ورو د پوستکي بګي پراته. دا غینه د تلای د ککړی وو په دې کې واګه گزاره کوله. واګه واقعو ته سمالو مې کړی چې بشو عمر بن خطاب رضی الله راغه، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل بیبیانو نه خپشه او قسم خوړلې او جیو مې شب کور ته نارازه. نو عمر بن خطاب چې راغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکتو په جړا شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلي، عمر جاړي ویلي، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ملا کې دغه چټۍ نښې ویلي دي په کوم باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پروت و، د دې د لاسه په جړا شو. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند و. موته په څنګه تولایانو کې، په څنګه صوبو کې، په څنګه بالښتونو کې، په څنګه قالینونو کې ژوند تېر و. داسې قالینونه نن سبا موږ په کورونو کې اچولي دي چې خپه پکې کېږي، خپه د ننه اوسي. او دا هغه اوچت انسان سره پسته تولایي نه وه، دا د هغه تولایي وه. تاسو سوچ وکړئ چې د یو سړي تولایي کې دننه د کجورو د پوستکي پراته وي، د کجورو د ونو پوستکي، په دې کې به هغه څه آرام وکړي او څه خوب به وکړي په دې کې. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تولایي حال و.
دی پسی دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ روایت تو دیتا وکیل قتاده وی قتاده رحمه الله وی منگ با دا انس ابن مالک خوال راتلو وخبازه قائم یورز منگ رالو او دا قدا نمبائی لی یو دوڑی پا خوالی دا انس ابن مالک سر چکم نمبائی و اگا دوڑی پا خوالی لی یو نوی اگا منگ تایی چی کلو کلو خوری انس ابن مالک دی ملگرو تایی خوری خوری نعمتون خوری ایردی فما اعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى رغيفا مرققا حتى لحق بالله ما دا پیغمبر سر جون تیر کرده دا خزمت میں داغ کرده خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سر دا ملاقات پوری پستا دوڑی چا دا وفبل جون کی نوری دے ما رأى رغيفا مرققا حتى لحق بالله پستا دوڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفبل جون کی نوری دے ولا رأى شاتا سميطا بعينه قط او نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل سترګو باندې پوره کامل ګډ لیدلې چې هغه دې سور کړی شوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته پروت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چېرته په خپلو سترګو نه دی لیدلی د مرګ پورې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند و دا بل روایت عائشه رضی الله عنها دی وی كان يأتي علينا الشهر ما نوقد فيه نارا کلنا کل با یومیش پورا دا نبوت پا کور بانی تیرش وور بونه لیکیت كان يأتي علينا الشهر ما نوقد فيه نارا كلنا كل يوم ايش بورت تيرش وبنكور كي بور نو انما هو التمر والماء طول جزار زمن بوبو بكجرو بند بروانو الا ان نؤتى باللحي كشرت شاب كلنا كريش لغا وانت كي غهر اولا ناغب منغو فولا نور جزار بزمن طول اغب بكجرو بوبو بند بروانو دينا بعد ده حديثتي عروه وی عائشة رضی اللہ عنها دا خبر اگتا کڑی وا انها قالت لعروة ابن اختی وی اے خوریہ اس دیو حدیث دا وکی دی عائشة رضی اللہ عنها عروة وی اے خوریہ ان کننا لننظر الى الهلال ثلاثة اہلة فی شہرین من بدی سپومیت کتو نو دری میشتی یعنی دری سپومی با منگ ولی دی پا دو میشتو کی دو میشتی با منگ بانی تیری شو یعنی دری ما با داخل شو اس کے سڑے سوالو کی چی پا دو میشتو کی دری میشتی سنگی نی دری پیر سپومی سنگی نی سپومی خو میشتی او پیر رخی جی که نا پا ولی کی روخی جی خلو کی دا دی میشتی عائشة رضی اللہ عنہ من خو با دا میشتی دری میشتی پا دو کلی دی نو دا گی دیسی معنی دا چه اولنی سپومی خوب اولی ده ده اولنی میش پاولک بیا بیر دوی میشتی پاولک سپومی ولی ده ده دقی میشتی او بیر دقی میشتی پا خیره که بیر دریم میشتی سپومی ولی ده نو ده پا دو که سو سپومی شوی سو میشتی شوی دری شوی یعنی پا منگ بنده با دری دری میشتی تیری شوی دری دری میشتی و بگی روخ تی وما اوقیدت فی ابیات رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نارو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیبیانو پا کوٹو کی پا یو کوٹا کی بمور نو لگی دلے دو میشتی دری میشتی با تیری شوی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹو کی بمور نو بلے دو عروو تی ما کان یعیشو کم نتاسولا جن پس تیرو ورتی خوریہ الاسودان التمر والما دا پا میشتو میشتو بمن کجرو وبوت پراتو إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم گاونډیانو په انصارو کې كان لهم منائح دا وسر ګډي بيزيوي پيوالا وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبياتهم فيسقيناها هغه وکلنا کله پیغمبر له پیرا لګل نو پیغمبر په ټولو بيبيانو باندې غ پيوس کول نور بو زمون گزاره اگا پا کجورو باندی روانا و پا بو باندی روانا و پا دی باب کی آخرین حدیث دا ابو حریر رضی اللہ عنہ
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہم رزق آل محمد قوتا، اے اللہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کورنی لدوم را خورا کورکی چی دا غوی پی صرف گزار روانی دا باقی دعا ہوتا دنیا نا بے رغبت انسان، یا اللہ صرف دوم را دنیا روانا دوم را دنیا رک چاگه دا دوی قوت چی دوم را خوراک راک چی دوی پی گزاره کئی بس دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوانو دا دا صحابه کرامو جوانو دا دا غوی دا غربت حالاتو امام بخاری رحمه اللہ دا باب را وڑا دی دا پارا دا دا حدیثونا تا تداوی چی دنیا دا زلونو دا گولو زیر ندی دنیا وقتی طور جون پکی منگ تیرو دلتا زلمه لگوا اوگر دی صحابه کرامو تا اوگر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دوی دنیا دل آلو واللہ والآخرت ورکڑو نو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لا دا شکر دا کولو توفیق راکی او دا صبر کولو طاقتی اللہ منگ لا راکی او اللہ دی منگ لا کم نعمتونه چې الله موږ لره کړي دي الله دې موږ له د هغې د استعمالولو د الله په بندګۍ کې الله دې موږ له طاقت راکړي والله سبحانه وتعالی دې زموږ ټولو ملاقات د دغه خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې وکړي او د دې صحابه کرامو سره د الله زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.